یعنی ما ته وایي چې ته څه شی نه یې ځکه چې زما خپل کور نشته ما سره دولت نشته ما سره د اقتدار کرسۍ نشته نو زه څه شی نه یم ته څه شی ځکه یې چې چېرته لس شل مرلې کور دې دی یا چېرته معمولي غوندې افسر یې یا چېرته ټیکهدار یې پیسې میسې در سره ډېرې نو ته څه شی شوې او زه څه شی نه یم دا د غرور خبره ده ځان نه لاندې سړي ته سپک قتل یا چاته دا ویل چې ته څه شی دا د غرور خبره ده قیامت کې به رنگ پر رنگ گناهونه درته معاف شي او جنت ته به روان یې دا غرور به دې راونیسي او جهنم ته به دې بوزي واحد گناہ با پا قیامت کی دا یوی واحد گناہ چھ دے دا پارا با اللہ پاک دا بخنی اس لار نہ جوڑی سیوا دا دینا چھ سڑے پی جہنم تولی نو دے وجنا یا تاسو بازی سڑے منزگزاری منزو نہ ڈیر کر یو سڑے دے اگا منز نہ کئی او تا پڑھ کے تیر شو چی دا پلی تو مردار دے او زپا کم زکا چی دے منز نہ کئی دا پلی تے او زمنز کو ما زپا کم نستا سمر زخیر دا منزنو چی دا اگا ٹولا تباشوا زکا چی تا دتا سپکو کتا یو دا قسم درد دے پڑ کی چھ دا سڑے منز نکی یا نیک کار نکی یا بد عمل دے خدا از کوشش کم چھ دے نیک شی چھ جہنم نبچ دیکھ با اجر او ثوابی دا شے چھ دے منز کم او دا منز نکی یو بزرگو درے سو اکال عمرو درے سو اکال خدا تا سجدے لگو لے لکه ور تراله چې یا الله ما ټول ازمکه د سجدو نه وېستا چې مال بدل څنګه زې جوړ کړی د شپې خوب ولید خوب کې سګوري چې یو ملائکه ولاړه ده په دې لام باندې مد راخ کله دې لا دې ته تپوس کوي چې دا څه چل دی دا ما ته چې زه کومې ورځې نه پیدا یم ما تا دا حکم شوه دے چھ پدے لام دا مد راک آگا لا دا سا ویا سمرا مدہو شوه درے لکا کالو شو چھ پدے لام میں دا مد راک کلے دے وی بیاوی دا قیامت پورز براتا حکموشی چھو سو آیا چھ اللہ لا مانا ایس نشتا ایس نو دا قیامت پورز با دا خدای پا مخ کی بیازو ایم چی اللہ کشتنو دا غزات تے بلا چوک ویل سا پا پتا پوئے گی چی دا استالام بانے مد درے کا لوشو خدای تا سا قرب ویل واللہ کا پوئے گیم چی دا خدای تا قبولم دے اوکنا یو وی نارے کا دا کٹا کزو غرزے دا اوے چی خدای مایس ندی کری قدرت ورد دا او خود چی تا پا دری سوا کال منزونو بانده دمرا غاوی رشی چی طالب پا جنت کے کمزے جوڑی عزیزانو خدا پاک بانا غواری بانا بشر حافی رحمت اللہ لے یو بزرگو بزرگو دیر لوی سڑے ہو دا تصور پڑھ کے را گئے چہ ربا زما بچا حالی اللہ ورتا ہوئی جستا حال با پخپل زیر سے چیوی آگا بئی ورشا فلانے شراب خانہ کی او شرابی دے آگا تا زما سلام ہوا ہے بزرگ دے
حیران شو ور روان شو شراب خانے تا دننا ننا وتو فلانے چرتا دے خلق حیران شو چھ تام شراب خانہ کی چھ سڑے اونی و دلاس ہے او خوزولو پاسا کم بخت بار رویستو سا داد اکڑے دا چھ خدای تا دمر قریب شوی خدای ما تا وی چھ دتا زما سلام ہوئے آ سڑے اور تا پا جڑا شوی دے چھ ما سکلی دی وی سا عمل دے کرے پا دی میں پوئے کا وی واللہ کا نور پوئے او پلار روانو ما او پا کاغذ باندی کلیمہ لکلے پرتاوا نہ خاور نہ گندوا ماں صفا کڑا او پاک زے کے میں کہ خوچ یا اللہ ستا نم ولی پخاور گند دے نو ست میں کڑا او سینے سر میں اولا گولا او پاک زے کے میں کہ پدا وقت کے دے بزرگ تبیا پزڑ کے القاؤ شوا چی دے سڑی تا ہو آیا چی تا زمان نم دا خاور نہ پاک کرے ہو ما تا دا ٹول مرد گناہ نہ پاک کرے ہو جنت تا بدے لے گم عرض میں داؤ جی چی اللہ صرف بانا قدر غواری دا قیامت پا عرض با ہوگو رہی دا دی منزگزار و کتارونا کتارو نہ بے ہو گو رہے سویخ صاحب تاخو بڑے منزو نہ کول نہ تکم خواروان شو خدا دے ورکا تا سو خیال نہ رہے کتارو نہ بے ہو گو رہے از منگ در عمل کی او سڑے تلے او کابل تے او کوچی سر نو کر شو منزو نہ بے ڈیر کول خوچ کتو بدے دے پٹی پا پولا با ولارو منز بے کول آخر کے جدا کوچی ڈیر اعتبار پہ پیدا شنو دے دے دتی چیلائی را پٹی کلے چی چیلائی را پٹی کلے نو کوچے ور پسی را گئے غاٹ کو تک ور سراو او دے دروازے لے والا را خلاص کو روزا ویلستا دا سی دا سی کڑی پا دا دیرو منزنو بان پا لولا بم ولاروی او پا ناستا بم ولاروی او پا پروتا بم ولاروی او شپا و رز با دی منزنو کول ظالم بچیا و نتیجہ دی داو چی دا ما چیلائی دی را پٹک نو عرض میں داو چرا شای جو اس در تا دا منز گزارو حالو خی اگو رز یو زمونگ بدے دفترونو کے یو بابو دم رگی رہ تر نامہ پورے اگدا زی شاہ تا ولانے میں یو سڑی تا ہوئی چھے واللہ کستا کاروشی چھے رہ تا پوستے کرے دے چھے دلہ ہم سے چھے پانی پکار دی دم رگی رہ ماں پدے اگا ور تلاس کے ہو مال السلام علیکم وی بیل پا خیر مال وی مکو اس خبر در نوتے دا ستاسو خیال را گئی نو دا قیامت پا رز باو گو رئی زمونگ دا کتارو نم چه مونگ بکم طرف تروان عزیزانو عرض میں داو چھے سڑے پرنگ نہ سڑے کی گی سڑے پرنگ نہ سڑے کی گی سڑے حق دے چی خوی دے سڑو گی کردار دے سڑو پیدا کے قسم پا خدا دے چھے پزائر بزرگانو گورے دشپے ڈاکے اچھائی او پظاہر او گورے انگریزانی گرے کلے سرون انگریزی او دشپیشنے چاہے زان تا پترماس کی خی او ٹول اشپا خدا تا پسجدہ پراتی ورطا جاڑی سارے چو گورے تب ویدا خو انگریز دے
ما داسم لیدلی دی او مادام لیدلی چی اوی سر د سنده سرمند ده میخه ده ورز شیخ یا ده شپه خوره پردی مالونا سر ده لوی گیره ده شپه پرده او با پخپل پتی را سمول ده زمون کار پردی کور که غم زما اختر دا زمون کار ده پردی کور وانه ده و زما کور ودانه ده دا زمون کار ده نمونگ انسانان نیو خپا نشی رنگ دنگ ده سرو دا سه کمال نده کمال داده چه ده سری کردار او کرکتر ده سروش او ده انسانانوش مونگ که انسانیت نیشتا مونگ دم امی دم سودا کو زمونگ جون ده چولو دکان ده با چوله خرسی که و کور تزا مخ که کده چا خیٹه که پی درد کی گیا و کده چا بیڑه تبا کی گیا و کده زمونگ جون ده اچار و دکان ده ورشی دا کم دکانداران چه اچار جوڑه ای اغا خومان او اغا چاته پکه دو دو سیرا پرسیده لی مگا پرته ای مگا اغا اچار رازی ستا پا ده بازارونو که دا خلقی خوری لرمان ده غرو پتین که مل پراته دیک دکاندارانو اغا تیمان پا دے قوم خرس کری دیو پی خرولی دی لرمان دا داوری دو نو اندر دمگو غل دمگو غل دلتا دسپیغونو پا ست کی او دسپیغونو اغا ست چی پا ڈبو کے بند ہوئی او پا تمام و سرا کوئی بوڑو نہ لگی دلی دی ایڈورٹائزمنٹی شوئی آہا ڈبے میں چھے کولاو کرے دے پکے دم را دمگو غل را ہو دی تاسو خیال دارے نو عرض دا ہو چیہو ہیر دے دے پا دے دکاندارانو پا خدا قسم چه دا اس پی غوخی دا مردار اس پی غوخی دا غٹ غوخی پر رنگ کی دی دکاندارانو خرسی کری مردار میخا دا دی خواکلو نا یو راولی دا او دلتا اغا قصاب لزو سم لاس نورکم لس پینزل لس کالوش چه لاس را کی زبیا لاس وین زمزم بیا سارام توب نہیں کرے مردار میخا مشعور کبابی چی دا تاس وردی و پی زان وجنی دا غد دکان سر ناستو یو میخو والا را گئے ما ورطیل میخی خیر وی جی آغا ورس خو غرک شم پا تزرہ می میخ آغستی و بس دشپی ناگان امرش مال صدیک را بیا ویل دا ناغی ورز و بس دا کباب و والا لمی ورکڑا چاڑا می پیاس راخ کاو پا دو زرہ میں دل ورکڑا او دا پا واورو کی کیخوا چونکہ سر بڑے روا نو دتی بیا کباب پا خکڑا دے خلقو خوا نو میں زکن عالم چے پریدے چے خورائی ہے تاسو خیال را گئی جی نو عرض میں داو چے دا دے انسان بچی دی یا دا انسانان دی من خوز داوائیو چه دا بمونو دماکی چه سو کئی دا انسانان ندی دوی که انسانیت نیشتا که انسانان وی نو بی گناہ بے دا قوم بچی ولی تکا کولے دا اس انسانان دی لیکن دا دا کافر بچی چی دی دا پیسو دا پارا دا کار کئی کنے کئی پردی بچی دا پیسو دا پارا تکا تکا و کباب کی نو دا اس انسانان دی نو کس چسنگ دہو تا منگا انسانان نو آئیو چی دا انسانان نی انسان چچ چچ حیوان بمدہ سے رزالتو نکی
لکه نن ستا په ملک کې چې انسانان کوي. نو دغسې اوس دا دکاندار انسان دی چې چاټای کې مګه پرېوتې ده او هغه اچار زه پوریم چې دا به خلک کلي او خوري به او بیا په دکاندارانو خرڅوم چې زه ولې چاټای تاوان وکړم مګه دې وي پکې کړ. دا انسانان نو عرض میں دا ہو جی چه سڑے سرفند کئی چه دا چا وس برش دا مونگا چه لگ دا سیزان تا دا خون پنجو سیب نوسی وایو کنا مونگ وس نیشتا وس دے دا مونگ دے کلی کے یو بزرگ دے مرشوز لگیا بو کل دی جماعت کی کل آغا خواہ جماعت کی کل بل کے ملیان دس مال خان بیو سڑین والا مسلاتی کر ماوی چے یو دو سو روپو لوٹنو غوٹا جوڑا کا او دتا دا سے ٹیم کی مخی تواچا وچی شات ایزے ما جماعت نا لگ را دیکھو ہم دا چلور سراو کو چی ام کو اس ور پسی زروان ہے چی غوٹا دا سے اوکا تنو خپائے پہ کیا ہو چخپای پی که خوان از خپا گرول بانکر او داسی ور تیت شو نو آگو تا ایراواغ استا از پناستی چه داسی او کتا آگی که خلوتو نو نو غاب چه دیزه که بڑی تا دا غاب ما دا سطح اونی چه دا سطح میونی و مال دا سدی ولی سمجھتا بیای پا بڑا والی بی ویل خپا می گرول اب مال دلتا ما نسا پریوت ویل صدر نا پریوت مال غوٹا رانا دا پیسو پرے ہوتے ہو وہ غوٹے کم دے دی دل تلے ہونے ہو نہیں. خیر جی زپ زور کے لگ تکڑاؤ مدے بڑے تم لاس وروا چولو آگوٹا میں تیرا استا مال دا ہو وہ سو پیسے دی پکے حال ہوئے مال دو سو روپے دی سے پرائم منسٹر داغا مخ کے دو سو روپے بدی گری نے میں داسی ہونی ہو مالس بزما مخ کے بزرگے خبر کے ویل خدا قرآن تو گورا چیو میں نشر میں بس سے چوش ہوا گوش میں زما مخ کے خوبی آپ کتے گی نہ کرنا نو عزیزان منگا اد پیشو رو نہیں وہ پیشو ترغی پورے شیخ ہے چپ مگو نہیں پیے گا زمنگ واس نیشتا کنی ٹرائی ہو کئی پدا لو لو انسانان ہو باندھے تجربہ پیو کا انسان و مولانا نصیر الدین غرغشتوی دا افریقی سیٹان راغلی و زور سراؤ ما زدہ اور دو خبری تاستا نکو غرمی رو ٹائم دا مولانا سے پزے کے اوخڑا نو شملی رویستی ہو ور سرد تنور روٹائے ہو چروٹائے مخورا دا افریقی سیٹان ورطا 50,000 روپائے رویستی دانن نا دا شلو کالو مخ کی خبر تاستا کو 50,000 روپائے رویستی نو مولانا سے برتیل دا سدی ویل جی دا ہدیا دا اگر ورطا ویلی چی سیٹ سیب داس چل دے چی حضرت اہلی پہ یو سو غریبان روٹائے خرولے وا او بیا ورتا حضرت علی ہوئے لی چی انما لطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا دارو اٹھائی میں دے خدا دا پارا در باندے او خرولا لا نرید منکم جزاء ولا شکورا
اراده مې نشته چې د دې بدل راکئ یا زما شکریا ادا کړئ. نو ویل تاسو زما د کور روټۍ وخوړه او شملې مو خوړې، دا پیسې که زوالم دا به د روټۍ بدل شي. ډېر زور سیټانو لګولو. ما ورته ویل مولانا صاحب ویلې جي دي خفه کېږي، ما ته ویل ته هم ملای تیتې واله په لار کې بیا زه ولې واله پښتو کې ما ته وایي چې بچیا دا اوړه مې په قرض اخیستي چې دا تاسو روټۍ وخوړه او دا شملې مې د پردي کوره درته غوښتي دي. ما کره نه وي او 50,000 روپو له لته ورکړه. دا هغه انسانو چې حدیث به پڑھاول او د ورځې به کوم حدیث کې ورته اشتباه وشوه نو د شپې به ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې ویل چې نصیر الدین کوم حدیث کې چې تا ته اشتباه شوی وه حدیث داسې دی. پیغمبر به ورته د حدیثو تصحیح د شپې کوله. نو لوی مقام ته به نه رسېده. خوب کې ملائکو ونیوه خدای ته پیش کو ورته نصیر الدین په توحید کې رسالت تالی کلی دا وی یا الله مالی کلی دا. نو الله ورته وایي چې ځا عرصه مې درته معاف کړه. انسانان دا خلق ته خو جمعات لراشه شراب دې تا خرڅ کړي، ښځو سپلایر دې ته هیروین دې خرڅه، غل دے ڈاکو دے او پہ میں اب ممبر محراب کے بزن آستے او تب راشو غل لے گوندے بلا حضرہ کی جی دعانا پہ میں نو باسے اگر دے پیران اللہ خلق پیسر کی جی سی بے دعوانا پہ میں نو باسے دمانگ دا پریدی نہیں دا خدای کمکل دمرا دے سڑیز وی نہیں خدای دے کور ران کچے تا تولا اور اس پنور باندے مزدوری کے بیڑا دے غر کشو دا دے ترکو سنڈا چی دے پہ یخ کوٹنائی کے ناستے ہو اغا پیسے دا بچو دا خلے نو باسے ورو جسے بے داوانا با میں نو باسے اے داوانا با میں نو باسے کور دے اوران شد اغا پلا رو دا نکا دے دی خون اوران دوا دے دے زان تاو کی چی دا پردو پس خوردو نا بچ تو لے حلال او مردار او زکاتون او مردار ای خوری لگیا ایش پا ورزے طالب دوا کئی چه ده چشپا ورز حرام خوراکی داغه دوا قبلی دعا دا پا سرکونو چه گینتی او بلچی وحی او دا ویاره پاکی دوی تور شا او ورطوائی چه دعا را تو که زما دی پا خدای قسمی چه زمون نیو پا کرور داغی خدای سر تعلق زیاد ده یو پا کرور دا غریب او دوگی او دا مزدور او دا خدای پا منس کے ایس پردہ نہیں. دعا آغا چانا علی چی دا گاڑی راکا گی مزدوران وی دا در ایڑو گاڑو تٹول اور از ولاری ماس پخین نباد منگا پکولان دی ادشو او دوی دا ماس پخین نباد دا دیوال سوری تا ولاری زاید تیزے چنکاو کری او خٹکی یا اندوانے یا داسی زنا خرسی دین دوا علی دا گمنزی او دا سنتو سیب دا لوانے غوا دا غنے دا غو دا زن لے دا خدای پا قاہ رکھتا دی مزدور نا دوا دا مزدور لاسو گوری چی خندو خاری نو سپکا چی روٹای دا غلاس خوند کئی دا دا محنت او دا مشقت لاس چی مونگ لاس مونگ زیتے او پیرو اغلے ہونا چاگا از مونگ نکو اغلے چے یارا چے لاس میں ویر کرے لکا مالو چولا نے چے لاس ویر کرے نو کم لاس چی محنت نکے یا لاس پوست خوئی کن دا خزو نا زیاد پاس تلا سونا دا چاہی بیا خواہم ٹولیس بر او بیا دا پا صدر کی چی کمی دا رڑای گڑی گرزی اغیل لاس ورکا تبا وی چی پا مالو چوکے ورو غرزی دم اٹولیس برگانی شو زکا چی لاسو نے پاس تی اغیل پوستوالی دا پارا نور دا ربڑ سیزو نم زان پوری تڑی گی ہم بزرگان شو
قربانے کا داغا لاس نہ چکم لاس ٹول اورز مزدوری و محنت کے نازیدان منگ پتے قرض کا اختیو چ منگ کے انسانیت نہ دے رہا لے کمنگ دے انسان تعریف ہو پہ جندا او منگ انسانان شو نو ایس مشکل نہ دے چا بزمنگ مخی تٹنگی